علامه ابن خلدون دلته وایي چې ژوند د بدوي ژوند د کوچاني ژوند اصل ده، د بازار ژوند فرع ده، خو هغه ژوند نه په نسبت د بازار ژوند د کمال ژوند ده، یعنې د بازار ژوند کمالي ژوند ده. صحیح ده، اصل د کوچانی ژوند اصل ده، بازاري ژوند فرع ده، خو هغه ژوند ته په نسبت دا ژوند دا ژوند کمال ده. ځکه دلته ډېر هغه شیانو باندې کار کیږي چې په هغه ژوند کې په اولیاتو ضروریو کار کېده، په هغه ژوند کې اولیات ضروري دلته مترقي ژوند کېږي، په هر لحاظ باندې دلته مترقي وي. کوچان مولا نه نیسي خیمه کې، که یې ونیسي تنار روزه کې یو مولاګی وی را پیدا کړي چې موږ ته د تراویح راکړي، هغه مولا نه غواړي مولاګی، مولاګی چې ورته را پیدا کړي بس تراونه به مولا وشړي، نور معلم و د دې سره خو یې بیخي ورانه ده. نو ژوند هغه ابتدایي ژوند دی چې بازار ته راسي او بیا وایي چې موږ ته یو ښه مولا پیدا کړه، مولاګی نه وایي د بازار خلک، یو ښه مولا پیدا کړه چې د موږ مشکلاتو سره حل سي او د موږ د بچانو تعلیم وکړي، بیا وایي یو ښه مکتب و پوهنتون را پیدا کړه چې خپل اولاد مو ښه درس پکې وایي. کوم ژوند کمالي ژوند سو؟ د بازار ژوند کمالي ژوند سو. خو تاسې دا تسلسل محصلینو را سره واورئ، پوهېږم چې کیدای سي سخت وي در باندې، خو دغه پرونی و نننی درس به مو چا لا د غوږونو دروازې پې نه یې درته کولي. داسې بحثونه دي چې باید مونږ یې واورو. هر بازار چې جوړ ده که بحث پې باندې وکړي د بازار کې چې کوم خلک دي بازاري، که بحث ترې نه وکړي نو خامخا دوی له بدوي نه دلته راغلي دي. کابل کې چې څومره خلک دي نو د بازار کې دا خامخا د نورو ولایتونو نه راغلي، هلته کوچانی ژوند و بس دلته چې بازار ته راغی دي. اوس کم صفات په اهل بدو کې دي چې ښه صفات دي؟ اهل بدو او کوچانی ژوند خیر ته ډېر نږدې دي، د بازار خلک شر ته ډېر نږدې دي، د بازار خلکو ته هر قسم ګناوې مساعده کیږي، کوچانی ژوند کې نه مساعده کیږي. که کوچی وي یو دی وي یو کېږدی وي یوه ښځه وي یو سپی وي یوه میږه وي، نو هلته به قمار د سپي سره وکړي، هلته به زنا د چا سره وکړي، هلته لواطت نه وي ځکه هلکان خو نه خیرن خیرن غوندي، هلته ښځې یو دوه درې دانې وي هغوی خپله ښځې وي نور وینه، هلته یو دی یو سپی یوه میږه وي د هغې په غم کې وي. نو اسباب د ګناه مهیا نه وي، شرونه نه وي. د بازار ژوند چې ده په نسبت سره اهل بدوي ته بیا د شر ژوند ده، بدوي ژوند د خیر ده، دلته بیا خیر نشته ده. ځکه دې ژوند کې تلوث د انفسو راځي، دا نفسونه ملوث کیږي په ډېرو مضموماتو او بدیو سره. دلته ټولې زمینې مساعده کیږي، دلته قمار کیږي، دلته اختطاف کیږي، دلته غلا کیږي، هلته غلا به د چا نه وکړي، هلته غلا نسي کولی، هلته اختطاف نسي کولی. ځکه هماغه دی د یو ټوپک هم ورسره د چورني دی خو یې خپله کوي نه، ځکه بلد نه ده، دی په غلا بیخي پوهېږي نه کوچی، په اختطاف دی څه در پوهېږي، هماغه ژوند دی د غره کې ځه و راځه بس داسې ژوند دی ده. هلته چې ټوله دنیا ورکړي دی وي چې د بامیانو غر دی وي، نو بل شی کله خوند ورکوي. نو علامه ابن خلدون دلته وایي وایي انتها د حضارې چې راسي دا نهایت د عمران ده. داسې محصلینو ورونو که فکر مو وي قیامت ستا که نه ستا، یو سړی به وایي زه قیامت نه منم، ما ته عقلي دلایل ووایه، څو ورځې مخکې مې یو بل هم درته وویلې، یعنی هر علم له لحاظه دې ته علم د عمران وایي چې دا مونږ پکې لګیا یو. علم د چا؟ علم د عمران، د دنیا د آبادۍ علم. نو اوس یو سړی به وایي زه قیامت نه منم، دي تا پلار به یې مني، علما به یې را سره مني. څنګه یې ومنو؟ انسانان بد وول، ورځ تر بلې نه هغه کوچان دیشینان کېږي که دیشینیز ژوند کوچاني ته ځي؟ پوښتنه کوم جواب راکوئ. تاسې څوک لیدلی ده چې بازاري ژوند دې وتللی دي وي کوچاني ژوند ته؟ ټول کوچانو نه څوک جوړېږي، ورځ تر بلې څوک ترې جوړېږي؟ دیشینتوب ترې جوړېږي. نو د کمال ژوند کم یو ده؟ د بازار ژوند. نو کرا کرا هغه کوچانی ژوند ورځ تر بلې په چا بدلیږي؟ او کرا کرا الله دنیا هم چاته بیایي، کمال ته یې بیایي. ټوله دنیا چې کمال ته ورسیږي څه وخت رسیږي؟ چې ټول انسانان له بدوي نه حضارې ته راوځي، له کوچانیتوب نه بازاري ژوند ته راوځي. دا د دنیا کمال ده. ولې د دنیا کمال ده؟ ځکه د بازاري ژوند کې کمال فی الملبس، ښه لباس، ښې څپلۍ، ښه خوراک، وایي که نه؟ هر شی چې وایي هغه ښه دلته کمال ته رسېږي. بېګا موږ دلته چېرته مېلمانه وو، ته مشرانه مو، بیا یې ورته ویلي وایي دا ورې وي دلته د هغه چای درته راوړم، د مالټو چای. ویل دا څه وایي؟ وي د مالټو چای. نو وی بیا به هلته در وړم. ویل ښځه صحیح ده، دا خو به هم نادر وي په ژوند کې. نو کوچاني ته چې د مالټو د چای خبره وکړي، زه وایم چې په ډبره دې ونه ولي،
او بازار کې دا ژوند دومره مخته لاړ سي چې دلته د مالټو چای هم راوځي. ملګري پرون نوی چکلی هغه ویلې چې زه بیخي داسې ټوله ورځ مې طبیعت برابر و. نو دا اوس یو ژوند د بازار په ژوند کې به دا هسې نادرې شیان. ما ته یو کوچي ویلې وی د انقلاب نه مخکې د ظاهرشاه یو زوم و وی بامیانو ته راغی وی موږ ټول د کوچانو مشران یې میلمانه کړي پیریني راته پخ کړی موږ کوچانو پیریني نه پېژندله. یو بل ته مو کتل چې دا اوس په لاس ور حمله کوو وی څټو دا څه رقم وخورو. وی چې د سردار ولی نوم یې د ممکنه ده. وی هغه چې داسې وکتل راته چې چل باندې خو یې نه پوهېږي. وی دا پیریني راواخېسته په کاشوغ یې خوړل شروع کړو موږ پوه سولې چې داسې خوړل کېږي. تاسې اوس ورته غوږ سئ وروسته دلته هم دغسې یوه خبر راځي. ښه نهایت د عمران نهایت د ابادۍ د دنیا څه وخت راځي چې د دنیا انتها ته په ابادۍ کې ورسېږي؟ څه وخت چې له بدوې نه خلک حضارې ته راسي. دا چې ټول دلته راغلل دنیا کمال ته ځي. نو چې کمال ته ورسېده دنیا ټوله آباده سوله. نن افغانستان آباد ده که نه آباد ده؟ نه آباد ده که نه؟ ځکه چې آبادۍ راسي د قشقري هغه کان ټول تیل به راوځي. ځکه چې آبادۍ سي نفوس هم ډېرېږي د بازار ژوند کې بیا ودونه هم ډېر سي ښځې هم ډېرې سي او ژوند مترقي سي. ښه ژوند غواړي نو ټول تیل د غجې نه خلاص سي. معدن ټول پای ته ورسېږي نور بیا وجود نه لري. بل کان هم خلاص سي. بل کان هم ځکه قوه ده که نه ټول پیل ته راوځي. چې پیل ته راووت نو بس د انتها د عالم ده. هر شی چې کمال ته ورسېږي هغه څنګه کېږي؟ بیا ختمیږي. لکه چې کمال ته ورسېد شی ختم سو بیا نو همدا قیامت ته که نه؟ یعنې د علم عمران د لارې نم چې ورته راسي قیامت شته ده. خو نو خیر په چا کې ډېر ده؟ بدوي کې. اوس شجاعت چې ده دا په بدوه کې ډېر ده په نسبت بازاري ته. تاسې خپلوان خو به بازاریان وي که نه؟ نو بازاري خلکو سره چې د اطراف خلک راسي دی په نسبت ډېر دی کې شجاعت نه وي. په هغه خلکو کې شجاعت ډېر وي. ولې؟ دا علت یې څه شی ده؟ علت یې دا ده چې کله بازاري ژوند چې سړی دلته دا ژوند مترقي سي نعمتونه وي موټر وي اولادونه وي ښایستونه وي دې ټولو پسې سړی ګرځي دلته ژوند مترقي ژوند سي. نو سړی ټوپک نه ګرځي ځکه حکومت دلته په بازار کې حاکم وي. دا حاکم حکومت تا له غله نه ساتي تا له بدماشه ساتي تا له هر چا نه ساتي. نو کرا کرا دي تا له وسلې نه بعد پیدا سي له وسلې نه لرې سي چې د شجاعت وسیله ده د هغې نه کرا کرا لرې سي. د تا کومه عاطفه د شجاعت سي د کرا کرا مړه سي. ولې مړه سي؟ ځکه د تا ساتنه بل ته سوله. ته خپله ځان نه ساتې د تا ساتنه بل ته سوله. شجاعت کرا کرا مړه کېږي وسله نه دی بس نفرت راځي. کله کله چې لا وسله ووینې وایي دا مخې خواته واړوه یو دم داسې راغه نه کېږي که نه یو دم خو نه ډز خو نه وهي که نه خدای دومره تېر نه وډارسي. اما د اطرافو د ژوند خلک کوچان یا اطرافي خلک د غرونو خلک ولې شجاعت ډېر وي پکې؟ هلته حکومت نه وي. هلته چې دی له دښمن نه ځان ساتي خپله ځان ساتي که حکومت یې ساتي. هلته لیوان وي هلته زمریان وي هلته داړهماران وي نور قسمه قسم دښمنان وي. هلته حکومت وجود نه لري. دی د چا نه ځان ساتي؟ هر دښمن نه بل څوک دی ساتي که دی ځان ترې ساتي؟ دی ځان ترې ساتي. نو کله چې یو څوک خپله ځان ساتي په ده کې عاطفه د شجاعت نه مړه کېږي ژوندی پاتې سي. بیا خو وسله چې په غاړه باندې وي دا نور هم د ده هغه عاطفه د شجاعت ته وده ورکوي